دا سیاسي خلک مونږ ته د الیکشن نه مخکې سوي او چې کله بیا په الیکشن کې پاس شي د هغې نه پس بیا مونږ سره څه کوي. راځئ مونږ سره دا شاټ غونته کیسه وګورئ. ملک صاحب بخیر راغلی. کښېنئ ملک صاحب کښېنئ. ملک صاحب تاسو زموږ د غریب خانې ته راغلی دا اوس تاسو د ناستې لایق هم نه دی. بس زموږ خو غریبي ده جینو. یا سړیه دا خبرې پرېږدوئ. مونږ خو اوټ له راغلي یو. دا اوټ خو یو بانه ده. مونږ خو تاسو سره په ځمکه باندې هم کینو او خبره دا ده چې ستاسو د لارې مونږ راتلو ډېرې کچپ پرتې دي او که نه دا او ټرانسفارمر هم درته نشته. د میټر په ځای به مونږ تاسو ته یو ټرانسفارمر لګو، لارې به درله پخې کړو او مړه تاسو خو مونږ له یو ځل دا اوټ راکړئ که نه. تاسو ته ډېر تکلیف دی نه، ته سکول شته نه، ته دې کې حجره شته، دا هر څه به درله مونږ جوړ کړو. جنازګاه هم نشته جي؟ جنازګاه مو شوه، د هغې نه هم بېغمه شه. تاسو له به مونږ هر څه تیار کړو خو تاسو مونږ له دا اوټ راکړئ. او پلار دې څنګه دی؟ بل خو سره ملاو شوی وم او تپوس مپوس مې ترې وکړو، هغه وي زما اوټ خو ستا دی او د بچو هغه به هم زه له درکوم. ملک صاحب زما پلار خو اووه کاله وروسته وفات شوی دی، تاسو څه وایئ؟ دا به بیا مونږ غلط شوي یو، بل چا ته به دا خبرې پرېږدوئ. د اوټ خو په تمه یو که نه؟ او بالکل انشاءالله اوټ به هم تاسو له درکوو. ښه جي بس زموږ دا کارونه مه هېروئ. تابعدار 24 ګنټې تابعدار. کولومټ راتلی شي چې څه ټایم هم راځي زما د حجرې دروازه به تا ته کولو یا خو بس دا قیمتي اوټ مونږ له راکړي چې د مونږ درنه ځو. صحیح ده جي صحیح. مونږ د واسکټ پارټۍ نه ولاړ یو ښه جي او سوځېدلې جتکې هم نښه ده. په دې باندې به مخ ورو انشاءالله. بالکل بالکل. او مونږ ستاسو لپاره 24 ګنټې تابعدار. بالکل جي بالکل. دا زموږ دغه دی. ښه جي خلک تیار او غریب سړي سره لاس نه میلاوي. زه خیر دی کښېنه مړه بس غریبي ده خیر دی الله به خیر دی. داسې چلو که چې غمونو او ښادو له ځي او جنازو له دی که نه نو د دې خپلې پارټۍ ټوپۍ واچوه چې خلک ومه پېژني که نه. زمونږ خاص هم دا وخت دی بیا د دې خلکو څوک تپوس کوي، خو دې وخت کې دا ټوپۍ واچوه او جنازو له ځه، غمونو له ځه، دواګانې کوه او ور چاته وایه بس سلامونه کوه. ځکه چې زمونږ دا یو څو ورځې دي دا ګرمه ګرمایي باندې به مونږ ګوټونه الو او د دې نه علاوه ګورې مونږ ګوټونه نه شو اخیستی. بیا سې مونږ د دې خلکو په نظر نه راځو. اورې دا غمونه یې مه کوه. زه چې ورځو زموږ ملک صاحب پاسکول خان پاشو مړ اوس به مزي او چرچې بې خسول بل هغه د ملک صاحب دا خو ټولې ستاسو منډې تاړې وې او د دې په دعاګانو باندې پاس شو. دا ټول حجره کې کېنوه او چیرې مې پې وڅښه. صحیح ده؟ بېغمه شه ملک صاحب. زه رشید پروډکشن د طرفه راغلی یم، تاسو سره یو څو خبرې کول غواړم. د دې ټولو نه مخکې خو تاسو ته ډېر ډېر مبارک چې تاسو الیکشن کې پاس شوي او ډېره ډېره مننه چې موږ نن خپل قیمتي ټایم راغی. ستاسو هم ډېره ډېره مننه چې په دې دونه سختو حالاتو کې راغلی او د الیکشن د غلې ځلې وې او تاسو په دې وخت کې موږ له ټایم وباسو. ستاسو ډېره ډېره مننه. ملک صاحب دا ویل مې غوښته چې تاسو هوا مو پاس کړې خو بیا د معاشري د عناصر ولې دا په لاسو کې؟ دا خو بس زمونږ سیکورټي ده او دغه د دې نه بغیر هم نه کېږي. ها تاسو خو ما ته ډېر ایجوکیټډ هم ښکارئ او ډېر تعلیم یافته هم راته ښکارئ او دا راته ووایئ آیات کرسي به راته لږه پړاو کې. خیر د هېڅ مثلا دا راځي داسې پرېشر په انسان باندې راځي داسې کارو کې دوی قنوت راته ووایئ. مړه دا دې څوک راوسه انټرویو څوک داسې دي دا نو په یوان مایک والا راشي د انټرویو به څوک داسې دي دا خبرې کوي نور تپوسونه به نه کوي. ملک صاحب خبره ووایئ که نه خپلو سترګو باندې ولیدل چې داسې قسمه خلک زموږ د ملک مشران چې نه ولا سبق ورځي نه آیات کرسي ورځي نه دي به زموږ د ملک څه دفاع وکړي. زه یم ستاسو او ستاسو ملګري مغاز د کیمرامین حبیب سره. یاره 2 میاشتې وشوې چې ملک صاحب پاس شوی دی، نه مونږ ته لار پخه شوه کچه لار ده. یو میاشت وشوه چې زموږ ټرانسفارمر سوځېدلی دی. ملک صاحب ته څو پیرې چې کوم دې کسانو پسې دغه ولېږل چې ورشئ ملک صاحب ته ووایي چې مونږ له دا ټرانسفارمر د بجلۍ د نظام سم کې هغه هم نه کوي. بلا کارونه داسې پراته دي. ملک صاحب خو بالکل په ډډه نه وړي. دا څه کوو یاره؟ ده پسې لفظونه چې په خپله السلام علیکم ملک صاحب. ها مېلمنو څنګه راغلی یې؟ ومې نه پېژندې؟ زمونږ د دې کلي خو یې که نه؟ خو د دې کلي وي جي. یاره ملک صاحب 2 میاشتې وشوې چې تاسو پاس شوی یې. یو میاشت شوې زمونږ ټرانسفارمر خراب پروت دی. تاسو خو نه تپوس وکړو نه مونږ د بجلي سمه کړه نه مغه لارې سمې کړې. هسې بې صبره راتلی مونږ دا کړو مونږ دا کړو هېڅ هم ونه کړه. ملک صاحب دا څه حساب کتاب دی؟ مونږ خو په خپله رالوځو.
تاسو هم د دې کلي یې او تاسو هم ماله ووټ راکړو کیدای شي تاسو هم راکړئ دنیا خلکو ماله ووټ راکړی دی خو تاسو چې کومه مسله کې راغلي نو دې وخت کې موږ سره د ټرانسفارمرو او د پیسې موږ سره نشته دې وخت کې زموږ بچت خساره کوي نو مهرباني وکړئ چې تاسو د ما د دې حجرې نه ځئ څه خاص مېلمانه را روان دي نو هغې ته موږ د لار خالي کړو هلکه دې سړي خو زمونږ ډېره بېعزتي ونه کړه یار او کنه دا غټ خلک د چې پاس شي کنه بیا ځان له خزانه مزانه ډکېږي د غریبو لپاره وسره بیا یې نور روپۍ نه د کار سره بندوبسي دا اوس یو میاشت داسې زمونږ بجلی خرابه ده مونږ بچا په زمونږ بچا ته دا خبرې کوو دا وټ راغلی نو هلته راغلی نو چې او روټۍ هر څه دلته خو زمونږ دپاره ګیلاس اوبه قدرې نه وي او ګوه سطح مو نه د ډېره پس که چېرته څوک وټونده ودرېد او راغلی زما ځای ته وټ لا که نه نو دوی پسې درځه لرګې راغلل ځه چې زوره ده علیکم ورحمت الله وبرکاته دا نن چې کومه ویډیو موږ جوړه کړله دا موږ د مذاق دپاره جوړه کړه که په دې باندې ستاسو وړه خفه شي نو موږ معافي غواړو او دا موږ هسې د یو خوند دپاره وکړه او ستاسو په تندو باندې خندا راوستو دپاره وکړه دې وخت کې حالات ډېر سخت خراب نو چې تاسو موږ سره وخاندئ ګورئ په دې ویډیو کې چې کوم دی موږ نه چا پورې خندا کوو نه چا سره زیاتیات کوو نه د چا زړه ازارو بقایي یو دوه خبرې چې کوم دی هغه به د خالد صاحب وکړي او د دې ملګرو هم ډېره زیاته شکریه ده زموږ د فیسبوک باندې پیج دی شین پروډکشن سره هغه ځان سره لایک کړئ یوټیوب چینل دی بدرخوا شین واینز هغه هم ځان سره لایک او سبسکرایب کړئ ډېره مهرباني ډېره مننه باقي بدرخوا صاحب تاسو ته ووینم بس هغه کان او ټرانسفارمر هم درته نشته د میټر په ځای به موږ تاسو ته یو ټرانسفارمر لګو پلار دې څنګه دی بل خو سره میلاو شوی وم او تپوس مې ترې وکړو هغه وی زما وټ خو ستا دی او د بچو هغه به هم زه له درکوم ملک صاحب زما پلار خو وکارې مو چې وفات شوی دی تاسو څه وایئ دا به فیا مونږ غلط شوي بل چا سره دا خبرې پرېږدوئ